سورة الفاتحة فاتحة شروع کیدو دیتا فاتحة ذکوی چه قرآن دینا شروع دیم دیتا فاتحة ذکوی چه منزم دا دینا شروع کیگی منز دا دینا نہیں شروع فاتحة دی اونوی نمنز کیگی نا او کدا سبحانک اللہم دی اونوی نکیگی کنی کیگی سبحانک اللہم انت سناوی دا سنت دیو ویڈیو رکھا کنونی منز کیگی وکا الحمد دی پریخوا نمنز دینا شروع شو فاتحة نشروع فاتحة و تذکوی چه قرآن تیم شروع دے فاتحة و تذکوی چه منز تیم شروع کی سورة الشکر ورطا ہم ہوئی سورة المناجات ورطا ہم ہوئی دا اللہ سر جرگا تا منز کرے ہو گیا دی ماخام قرآنو کھر چه ما اللہ سر نن میٹنگ کر لے تو حانی سی ما اللہ سر جرگا کہ قرآن دیوین لے دروازی دو پانی اور ماخام دی قرآنو کھر چه ما نن اللہ سر جرگا ہو کرا خلق بریان شو جیسے سوئی متحانی سی لیکن دا قرآن ویل اللہ سر جرگا دا کنا اللہ سر خبری دی سورة المناجات ورطا ہم ہوئی سورة الشافیہ ورطا ہم ہوئی کہ اوپا پی دم کے مریض دیور کے نیت مضبوطی ہاں یقین دی تو اللہ مریض اسے ورکی شفا ورکی سورة الکافیہ ورطا ہم ہوئی دا ہر مقصد دا پارا پورا دا اور سورة الوافیہ ورطا ہم ہوئی پورا سورة الکنز ورطا ہم ہوئی دا خزانو سورة التفویض ورطا ہم ہوئی اللہ تزان سپارل سورة السبع المثانی ورطا ہم آغا وایتنا چی پمانزه کیوں مکرر ویلے کی دا وایتنا دا دی وایتنا دی سورة فاتحہ سو آیتنا دا وہ دا پمانزه کی مکرر ویلے کی کتش رکات دے خون پا کی فاتحہ خلق ہوئی کر او سبع المثانی ورطا ذکر آغا وایتنا چی قرآن کے مضمون مکرر راغل لے دا طول قرآن دا دی وہ آیتنا صدا تشریح دا اجمال دے طول قرآن دا وایتنا صدا تفصیل دے سورة سبع المثانی ورطا ہوئی سورة النور ورطا ہوئی درنا سورة الشفا ورطا ہوئی شافیہ الشفا سورة اساس القرآن دا قرآن بنیاد سورة الرقیہ دا دمول سورة اعظم السورة لوی شان والا سورة الحمد سورة الصلاة سورة ام القرآن سورة ام الكتاب دا یوش نمونہ تفاصیل ذکر کردی دا سورة فاتحی او کثرت دا اسامی و دلالت کی شرافت دا مسمى دا دیر عظیم شان صورت دے پا قرآن کی ذکر دا قرآن نزول کی دا پینزم صورت دے صورت مدثر نروست نازل دے مکی صورت دے مدنی ندے چاور دا مدنی ویلی تو نزول مکرر راغل دے مرتن بالمکہ و مرتن بالمدینہ یو پیرا مکہ کی نازل دے بل پیرا مدینہ کی ہم نازل دے او کنا مکی ورطا ویلی استاسو پا قرآن شریفون کو تسری کر لی سورت الفاتحہ مکیتن دا مکی صورت دے مکی و مدنی کی فرق دے یو تنیو ہے ایشا بسی مکی و مدنی کی دا فرق دے مکی صورت آگی تو چی دا ہجرت نمخ کی نازلی مدنی آگا صورت تو چی دا ہجرت نرست نازلی اگر کہ مکہ کی نازلی شوئے خود ہجرت نرست نو مکی باورتنا وی سب ہوتا ہے مدنی باورتا ہے دا صورت مکی صورت تے ہر صورت کی پینزہ خبری ربط دعویٰ خلاصہ امتیازات حل مشکلات ہو یہ سو بنتا سو پی گئے سو بند نہ پی گئے چې تاسو په کوم شي پیګه هغه بدرته یم چې کوم د طالبانو خبرې دی هغه تاسو ته نه کوم ځکه باندې تاسو نه پیګم زه به ځانم نه پیګم ځان طالبیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمین دې صورت دعوت ده الحمد لله ټول صفاتونه د کمال یوازې الله لره دي ټول صفاتونه د کمال ټول صفاتونه د الوهیت یوازې الله لره دي الوهیت په کې وایي ښا ټول صفاتونه د خدای توب پنځپیر شیخ القرآن رحمه الله هغه به ټول صفاتونه د خدای توب دا د پښتو معنی کوله خدای توب به ټول صفاتونه د الوهیت یوازې الله لره دي دا څه بنوي ټول صفاتونه الله لره دي ټول صفاتونه کې خوراک کول دي اسکاک کول دي وعده کول دي تلل راتلل دي دا د الله صفات ده نه الحمد ټول صفاتونه د الوهیت هغه صفاتونه چې د الله سره مناسب دي هغه ټول چاله دي لله ثابت دي یوازې الله لره دا دعوا ده په دې باندې دلایل وي طول صفتنا دل الوهیت یواز اللہ لرا ولیدی رب العالمین پالون کے تمام مخلوقات دے نسوک چی تربیت کی نصفت بمداغا کئی چاستا تربیت کر لے نصفت لائق ماغذات تے یو اللہ دے اللہ تعالیٰ پمانا دے وصف مشہور سر دے خالق طول صفتنا دل الوهیت آغازات لرا چاگا خالق دے نو دا خالق نا دا خلق نروس طبیعت تربیت راجی کنا
چې اول پیدا کړی شي نو د پیدایش وروسته بیا تربیت پکاري کنه. رب العالمین چې پالون کې د مخلوقات دی، د تمام مخلوقات هم پالون کې دی. هر مخلوق له داغه مناسب چیز ورکړل. میګي له دومره جوسه ورکړل چې هغه داغه په خپل باندې راضي. او کدی هاتی له داسې خپې ورکړل ویل کدی میګي امیګي له داسې خپې ورکړل ویل کده هاتی بیا وڅوا ها میګي له خپې چې دولې شي او هاتی و د میګي په خپل تل شو. رب العالمین الله پالون کې د مخلوقات دی. هر مخلوق له داغه د شان مطابق چیز ورکړل. کوم ته ویل چې دا واخه به تاسو خورای خوري بدیو ها خورای شي واخه نه وس واخه نشي خورای پر دغه واخو په شان نور غیا داغه خورای شي هغه ستا تعلق نن خوري نن خوري خو بیرن ډیر پاسته واخري خو ته خورای شي نشي خورای. رب العالمین الله رب العالمین پالون کې د مخلوقات دی چې د چا سره څه شی مناسب هغه ولا ورکړل هغه ولا ورکړل. الرحمن بهد مهربان دی، الرحیم بخون کې دی. الرحمن بهد مهربان دی، الرحیم رحم خوې دی. الرحمن دنیا کې پار چا مهربان دی، کافر باندې مسلمان باندې دا کافران ورته کنزل کوي الله په ډوډۍ نه بندي. ونیم ارب خلق دی په دنیا کې په دې وخت کې ونیم ارب انسانان دی لګ بګ کم زیات یو نیم ارب کې براینام مسلمانان دي دا پینځم ارب سړي کافر دي الله نه مني دا الله نه مني. ډوډۍ به بند کړلا دا نوري په ورځ بند کړلې دا سپوږمۍ به بند کړلا دا وبا هواي به بند کړلی نه. الرحمن عام مهربان دی، ارچا باندې رحم کوي. دشمنانو باندې هم کوي، دوستانو باندې هم کوي. دشمنانو باندې لا ډېر کړل دنیا کې. مالک یوم الدین واقدار دی وجه د جزا او د سزا. دا دلایل شو په الحمدلله. الحمد ټول صفاتونه د اولوهیت الله لري دی، ولی خالق هغه دی، ولی هغه لري دی ځکه تربیت هغه کوي، ولی هغه لري دی دلیل بدار عام مهرباني دا غدي، ولی دا غدي خاص مهرباني دا غدي. پنځم دلیل دا دی مالک یوم الدین د دې دنیا نه واخله تر اخره پورې د جزا او د سزا مالک څوک دی؟ الله. نو الحمدلله ټول صفاتونه د کمال یوازې الله لري دی. ایاک نعبد و ایاک نستعین دې ته سمره د دلایل وایي چې رب الله دې، خالق الله دې، رحمان الله دې، رحیم الله دې، مالک یوم الدین یوازې الله دې. نو معبود بسوږي الله. ایاک نعبد یوازې ستا عبادت وکړو، و ایاک نستعین او یوازې ستانه به امداد غواړو. اسباب نه فوق امداد به الله نه غوښتل کیږي او عبادت به الله رب العالمین کیږي. ایاک نعبد یوازې ستا عبادت وکړو د بل چانه، و ایاک نستعین او یوازې ستانه به امداد غواړو د بل چانه نه. د اسباب نه فوق امداد یو د اسباب تحت امداد غوښتل دي او د یو بل لمن غواړو کنه لکه دا د زم دار عائل مال راوړم دا امداد نه دی، دا اسباب تحت امداد دی، دا د غیر الله نه جایز دی. او اسباب نشته امداد ته غواړي دا خاصیت د چا دی؟ الله. پیر بابا په لوی نه کوي رحمت شاه نو مسلمانۍ د کفر دی او کفر دی. پیر بابا باندې دومره د سیمټو بورجا لګیدل او د دې بنیر کې پروت تا تر رسیدې شي لوی بابا په لوی نه کوي راورسېګا خو خو خدا شي کنه نو خدای دې وتا سویل نه شنو او خلک په پوخا ډیر لوی مولایانو پټکی نه پیدا پټکی نه پیدا چې په دې نه پیدا چې لوی بابا نه را مدد کیږي نو دا مولاو د خاصه پګ وهاله اصل وزیرستان دا خلکو شان لوی پګ وهاله امين را پاجه امين الحمدلله رب العالمین د سنت نو درې پیر دعاګانې وکړي اصل پګ وهاله نو قرآن ورته نو حدیث ورته اصل پګونه وهلي خلک گمراه کړل سویل نه شنو. ایاک نعبد و ایاک نستعین دی وطن کې پیرخانه کې رسومات بدعات ال ختم شي دي چې قدیم مولوی صاحب دي تر اغل له اجمیر مولوی صاحب راغل دا سیدا کې درو مې وي ګریشتیا قدیم مولوی صاحب چې دی پیرخانه ته راغی نو بدعات ختم شو او زمونږ مشر مولوی صاحب اجمیر مولوی صاحب چې راغی یو منډه الله دې په قبر رحمتونه وري بل ژوندې دې الله دې په عمر کې ډېر برکت واچي. بدعات رسومات ال ختم شو چې دا دوه علما دل تراغله او شاپور شیخ القرآن شیخ شاپور تراغله بدعات ال ختم شو. ها بدعات ته بدعات وی سنت ته سنت وی او خیته خو او بدو ته بدو وی رواو ته رواو وی نارواو ته نارواو وی. دا الله رب العالمین دې کوم دوه کسان مړ دي داغه په قبرونو دي الله رحمتونه وري او چې دا یو ژوند دي الله دې ول ډېر عمر ورکړي او کوم چې نور علما ژوند دي علما حقا کو عمرونو کې دی ول الله برکت واچي او کو علما یسودي الله دې د مقدس مکه نروب کی امين تاسو نو الله دې بد علما د مکه د مخ نروب کی امين.
ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تا عبادت کو منگا شیخ بڑا مانا کولا شاپور شیخ ایاک نعبد خاص تا متعذیب کو خاص تا متعذیب کو دا پختو مانا ځکه عبادت مانځه نه وي ها ایاک نصلی ندی ویلی ایاک نصوم ایاک نحج ایاک نزکی نسی ویلی ایاک نعبد خاص تا متعذیب کو د جن په ټولو شعبو کې وستا